السلام علیکم جی زه عمران غزل د عوامي نیوز نستا په خدمت کې حاضر شوم د کیپټن کرنل شیر خان شهید په مزار کې موجود ما خو په دې مزار کې د دې شهید سره سره دلته کې یو میوزیم هم دی چې کوم کې د دې د استعمال شوی سایکل موټر سایکل د دې تمغه د دې یونیفارم او د دې مختلف سیزن دي کې پراته دي غزه تاسو ته خایم جی مونږ سره اوسه دا تاسو ګور یونیفارم دی شیر یہ پیلی کلی شیر دا گوری کیپٹن صاحب چکم دین ٹوپے داغی ہیلمٹ داغی دا ٹوپے بارہ این ایل آئی کی دی ناردن لائٹ انفنٹری داغی موٹر سائیکل دی داغی نایاب تصویران دی کی دی خدمات کری دی ہاں وقت چکم دین ریڈیو ٹھیک شو جی ریڈیو دی دا شیلڈز دی مختلف قسم شیلڈز دی دا ڈائری دا داری او دا کتابونه چې کوم باغی کتل دی دې کې یو سپیشل چې کوم دی نو ټیبل دی دا ټیبل دی په دې ټیبل باندې چې کوم آرمی افیسرز راشي ویزیټرز بک دی نو دې کې هغې خپل دستخطو کې یو خپل حاضري ولګوي دا چې کوم دی دې کې اوس هم شته دی دا تاسو کتی شي او د دې نه علاوه تاسو ته ښایم د هغې سایکل او بیا د هغې رایفلې ګیلري د پکچر ګیلري ده او بیا چې کوم دی دا سورډ آف آنر دی سورډ آف آنر دی او دا چې کوم دی نو د هغې دپاره میوزیم یو جوړ شوی دی چې هغې ته کوم څومره ایوارډز ملاو شوي دي او څومره د هغې هغه ټوپک یو څه بل څه دا نه پخوا به استعمالېدی یرګنو دغه ګن اسې خو آرمی کې اوس جدید دغه دی خدا بهر حال دا سورس وغیرہ دی ته د آنر دپاره ملاویږي دا چرته دا وګورئ تاسو الله پاک دې دا شهید سره خپل خور وبخي